کابل نیوز ګراوند لیدونکو سلام روډی ته راغلاس د څه وخت نه چې بایدن د افغان په پالیسۍ باندې بیا کتنې اعلان کړی دی د څه وخت نه چې دغه اعلان د امریکا چې په افغانستان کې پاتې کېدل غواړي دلته یو عسکر باید پاتې شي دا خبره مطرح شوې ده د سولې خبرې خو بې دغه نه په ټپه ودرېدلې وي اوس د جنگ خبرې کېږي حمدالله محب وایي چې طالبان سوله نه کوي موږ جنگ ته آماده یو امرالله سالم دغس خبرې کوي هغه وایي چې القاعده سره اړیکې نه دي پرې کړي کم بندیان چې خلاص شوي وو هغه 50% بیرته لاړل د جګړو صفوفو ته گرچه دا داسې معتبر منبع نه دي تصدیق کړي چې 100% تللي اصول نه دي تللي خو پرته د لومړي معاون موقف ده دا جنرال دوستم بیل د جنگ خبرې کوي وایي تر څو چې طالبانو سر ونه وهل شي هغه یې سوله نه کوي دا په داسې وخت کې دي چې واړه واړه بغاوتونه نور هم تاسو وګورئ علی پور یو وړوکی قومندان لیکن اوس یو غټ مشکل پیدا کړی دی د ده په خوا کې د افغانستان مختلف نور سیاسي قوتونه چې دي هغه هم د جنگ د اعلان هغه څو ورځې مخکې یونس قانوني وویل چې که سوله ونه شي نو موږ جنگ ته ځو او موږ به مقاومت پیل کړو طالبان هم دا خبره کوي طالبان هم خپلو قومندانانو ته امر کړی دی چې بیرته افغانستان ته راستانه شي او جنگ ته آمادګي ونیسي والیان او قومندانان چې دي د طالبانو هغه باید درې شو دلته دا آمادګي ونیسي امریکا البته د جنگ خبره نه کوي خو څه چې امریکا کوي هغه جنگ ته زمینه مساعده وي نو آیا رښتیا موږ د یو جنگ خواته روان یو څه رقم حالت روان وي دوهې تړون که جنگ خواته ځو نو آیا دوهې تړون د منځه ځي که څه خبره ده څه رقم حالت کې په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي اندونیزیانو راسره ملګری دی ښاغلی عبدالحی قانت او دلته د کابل په سټوډیو کې راسره ملګری دی ښاغلی استانه ګل شیرزاد د افغان ملت د ګوند عمومي مشر ستړي مشر په خیر راغلی په خیر اوسئ قانت صاحب څنګه ارزوئ دغه وضعیت ټول د جنگ خبرې کوي طالب هم د جنگ خبره کوي او د افغانستان حکومت مختلف مقامات او دلته تنظیمونه هم یونس قانوني هم خبره کوي دوستم هم دا خبره کوي علی پور هم بغاوت کوي جنگ خواته رواني که څنګه خبره ده بسم الله الرحمن الرحیم تاسو محترم ملما استاذ کتونکو همکاران ټول ته سلامونه او احترامات واقعیت دا دی څنګه تاسو ویل ځواک سم محترم چې موږ د ډېر یو خطرناک وضعیت نه په افغانستان کې تیریږو دا مهال د کومې ورځې نه چې د امریکا نوې اداره امریکا کې راغلې ده او د امور زمامې په لاس کې نیولی دی جو بایدن اداره د همغې ورځې نه تقریبا د دوهې خبرې ټکنۍ شوې دي اوس یو میاشت وشوله چې د دوهې خبرو کې هیڅ پرمختګ نشته دی اصلا موضوع دا ده چې دغه اوسنۍ خبرې چې کومې روانې دي بین الافغاني خبرې د دې بنسټ د دواړو طرفونو نه منل شوی د قطر د دوحې همغه د امریکایانو او طالبانو ترمنځ توافق دی نو اوس هغه توافق چې کوم دی هغه توافق په شک کې ولیدلی دی چې هغه توافق پاتې کیږي نه پاتې کیږي څه کیږي نو د دې وجې نه طرفین چې کوم دي هغه دواړه د دې په انتظار دي چې امریکا داسې یو پالیسي سره راشي چې هغې کې د دوی ګټې چون تیر د دوهې چې کوم تړون شوی دی د افغان حکومت او دلته په داخل کې کابل کې د خلکو په فکر باندې دا ده چې هغې دوهې تړون کې طالبانو ته ډېر څه ورکړل شوي وو او طالبان ته هغه د فتحانه دغه ورکړل شوي یعنې هغوی هغه څه اخیستي ول چې نه باید ورکړی شوی وو هلته کابل کې دا یو تفکر دی او طالبان په دې باندې ولاړ دي چې موږ سره شوی یو تړون دی د بین المللي قوانینو په اساس موږ سره شوی یو تړون دی او دغه تړون سره باید امریکا پاتې شي اوس مهال چې کومې د جګړې خبرې کیږي دا ټولې د امبیو مسلې نه راڅرخي چې امریکا چې څه فیصله وکړه دا موږ به د دوهې د بین الافغاني مذاکرات به موږ ګورو چې هماغه خواته ځي که چېرته امریکا فیصله وکړله دا تړون لغوه شي فسخه شي نو طبیعي ده چې موږ ډېر خطرناک حالت سره مخ کېږو موږ نه پوهېږو چې بیا طالبان وخته نه امرونه کړي دي چې جګړه به شروع کېږي همدې دولت د خوانه هم د تیاریانو خبرې کېږي خو که چېرته د دوهې تړون امریکا وغواړي چې هغه په خپل ځای باندې پاتې شي لکه څنګه چې طالبانو سره کړی دی امکان شته نه بلکې بالکل سل په سلو کې به بین الافغاني خبرې بېرته شروع کېږي
خو چیرته دا وشي اخري سيناريو او هغه ټولو نه زه فکر کوم چې د ټولو نه دا سيناريو چې هغه ممکنه ده هغه دا ده چې امریکا شاید وغواړي چې دغه د دوحې تړون کې چې کوم د نظامیانو د وتلو خبره ده دا اول ماینه دا د درې اونۍ لا څلورو میاشتو پورې وغځي که دا موضوع شي نو بیا به دغه درې څلور میاشتې چې کومې مونږ په افغانستان کې تېرو دا به ډېرې سختې میاشتې وي زما خپله وړاندینه دا ده چې همداسې مرموز قتلونه مرموزې وژنې دا به پکې جاري وي او دا به وي چې دغه څلور میاشتې بعد به دا به طالبان به هم شاید دې ته حاضر شي خبره ده لکه څنګه چې امریکایان وایي چې مئی میاشت کې وځي نو خدا نخواسته افغانستان به کورنۍ جګړې خواته لاړ شي درې څلور میاشتې وروسته هم که وځي نو وضعیت کې به څه تغییر راشي چې افغانستان بیا یو بلې جګړې خواته لاړ نه شي که نه امریکایان غواړي چې مستقل او په دوامداره توګه په افغانستان کې د پاتې کېدلو لپاره لار پیدا کړي دا ټولې سیناریوګانې مشهورې دي دا سیناریو مشهوره ده چې افغانستان کې امریکایان غواړي چې پاتې شي خو امریکایان په دې واقعیت باندې پوهیږي چې دا امکان نه لري که چېرته افغانستان کې د امریکایانو د شتون خبره شوه طالب جګړې ته ځي طالب بل څه نه لري خلیلزاد د 2011 سنه تقریبا د امریکایانو د طالبانو د اړیکه چې شروع ده یو شی هغوی ته سور خط دی چې هغه دا دی چې د خارجیانو په افغانستان کې شتون هغوی نه مني موضوع دا ده محترم ځواک صاحب چې که چېرته طالبان امریکایان دغه درې میاشتې کوم غزونه څلور میاشتې ما کومه خبره وکړه دا کوم دا سیناریو چې ده دا سیناریو په دې وجه امریکایان به په دې فکر کوي چې امریکایان هم خپل نظامیان وباسي او هم دغه درې څلور میاشتې وخت چې غځېږي دا به دوی ته ډېر وخت پکې د نوې ادارې ته چې هم طالبانو سره کوم تړونونه او کومې موافقې چې ورسره کړي د هغې ته عملي بڼه وګوري یو او بل دا چې هغوی لږ وخت هم غواړي یعنی دا وخت غواړي چې بین الافغاني خبرې یو څه نتیجې ته ورسوي او دا بالکل یعنی د بیخي لمر په شان واضحه ده چې امریکا له منځه ووتله بین الافغاني خبرې نتیجې ته نه رسېږي چې د بین الافغاني خبرو دپاره یوازینی فکټر فشار هغه امریکا له منځه ووتله دا رسېږي زما په فکر دوی په همدې فکر دي چې دغه درې میاشتې وغځېږي او دې کې دا دوه اهداف دوی لاسته راوړي صحیح امریکا یو څو طرحې وړاندې کړي یو څو ام هغه د خلیلزاد طرحه ده چې د پاور شیرنګ اسلامي حکومت په نوم باندې عوام اوس دغه د سنا مجلس د کانګرس امریکا کانګرس ته چې د افغانستان د مطالعې ډلې کوم راپور وړاندې کړی دی دغه دواړه شیان دي کم یو زیات احتمال لري په دې باندې روس ته بحث کوو چې بیرته جنګ ته تګ طالبانو او امریکا ته څه معنا لري او که نه کوم منځنی حل شته دی منځنی حل که وینو هغه به څه وي په دې باندې وروسته خبرې کوو خو شیرزاد صاحب د افغانستان حکومت هم د جنګ خبره کوي امریکا او طالب که د جنګ خبره کوي بېله خبره ده لیکن د افغانستان حکومت چې د جنګ خبره کوي د افغانستان حکومت دغه جنګ زور لري که نه خصوصا که امریکا ورسره ونه مدرېږي نو په کوم انزوا حالت کې چې دی په سیاسي لحاظ سیاسي احزاب ډلې دا اوس حکومت سره روابط څه رقم دي تاسو ته معلومه ده نړیوالو روابط څه رقم دي دا معلومه ده په دغسې وضعیت کې د افغانستان حکومت د خوا نه د جنګ خبره تاسو څنګه ارزوئ بسم الله الرحمن الرحیم د کابانی د تلویزیون لیدونکو کارکوونکو محترم میلمه خالد صاحب نوي که نه قانع صاحب او تاسو ته خپل احترامات تقدیم وم ځواک صاحب تم د افغانستان په دننه کې اوسیږي حکومت چې کوم موقف نیولی دی سولې په اړوند هم په ملت کې د انزوا خواته تللی دی هم په نړیواله سطحه اوس دوی په دې خوشحاله دي چې د جو بایدن حکومت یا وزیر دفاع د امریکې څه اطمینان ورکړی دی چې مسلح قوتونو د اکمال او سپورټ به کوي د حکومت د زوف نقطې ګوره ځواک صاحب هر حکومت لیکن د هغې په خوا کې بخښنه غواړم د هغه په خوا کې د امریکې دفاع وزیر دام ویلي دي چې موږ د سولې د پروسې چټک پرمختګ غوښتونکي یم نو ما ته تاسو وکړه چې دغه موقف چې د افغانستان حکومت نیولې په جهان کې د انزوا سره مخ دی یوازې امریکا خبرې وزیر دفاع خبر نه ده اروپا خپل ټول مالي کومکونه
منوط او مشروط د سولې سره تړلی. تاسو به غوړئ هغه د اروپای ټولنې د اروپای پارلمان نه مده خبره اورېدلی؟ هغوی ډېر په سهارت وایي چې موږ ډېر سخاوتمندانه راتلونکي کلو کې ډېر سخاوتمندانه مرسته د افغانستان سره کوو، خو زمونږ دغه مرستې مشروطې دي د سولې سره. نو اول به د افغانستان حکومت خپل موقف په دغه شکل عیار کړي چې د جهان ملاتړ ترلاسه کړي. د افغانستان د حکومت لپاره د جهان ملاتړ ابي حیات دی او ضرور دی. درست، د جهان ملاتړ ورته ډېر زیات ضرور دی، او که په داخل د افغانستان کې د سیاسي احزاب او ګوندونو ملاتړ په دویم تړاو کې د افغانستان د خلکو ملاتړ دا به ترلاسه کړي. اوس پله لپاره حکومت په داسې یو موقف کې دی، ګور هر حکومت چې ځای په کېږي، دا وسلوال طالبان یا داعش خو د پخوا نه جنګېدل، خو په دې ښارونو کې انتحاري حملې خصوصا د غلاګانو زیاتېدل. کله چې مرکزي حکومت ځای په کېږي فساد زیاتېږي، غلا چور چپاول زیاتېږي، او دا ښکاره نه کوي په ټول افغانستان کې اوس چور چپاول شروع شوی دی. دا کوم چور چپاول چې په افغانستان کې روان دی، تاسو ویل چې مرکزي حکومت چې ضعیفه کېږي، دا د مرکزي حکومت د ضعیف کېدو علامه ده. او که میدان هوایي نه پیسې منظم ډول باندې ایستل کېږي، لومړی میرمن په دې متهمه شوه ده چې په سلهاو میلیونه ډالر یې ایستی دي. پارلمان کې یو وکیل د پارلمان دا اتهام وکړ چې لومړی میرمن لګیا ده پیسې وباسي. نو دا دا یوازې د حکومت ضعیف کېدل دي او که نه، یو ډېر سیستماتیک چور روان دی. ګوره دا تیښته څه معنی؟ چې حکومت تښتي. حکومت تښتي او پیسې هم تښتي. زه خو د دغه پیسو په مقابل کې فقط ما هم دغسې خبرې اورېدلي چې تا اورېدلې دي، دقیق معلومات نه لرم. دا هېڅوک نه لري. دا خبر رښتیا وي، دروغې خو سپیناوی دې وشي. سپیناوی دې وشي، او که دا خبر رښتیا وي دا نو څه معنی لري؟ دا د حکومت د ضعف معنی نه ده؟ یعنی دوی په خپل موجودیت خپله ایمان او باور نه لري، یعنی په خپل بقا باور نه لري. یعنی تاسو وایئ چې دا د تیښتې حالت دی؟ طبیعي خبره ده، د خپل هم تښتي او د خپل تښتي. موږ ډېر باجر شوي ده، منډې رمنډې ډېرې کړي کنه، څوک دا بسترې او بړستنې نه وړي، صرف هماغه خیز کې هماغه روپۍ او طلا ملاف خلک ځان سره وړي. او اوس هم د روپۍ او د طلا خبره کېږي، مطلب مې دا دی خدای دې دا حالات هغې ته نه بي. مرکز دغه مرکزي حکومت چې وسته په دې وخت کې د دې مرکزي حکومت د ضعیفوالي طرفدار نه یم، قلبا خبرته کوم د دې قوت طرفدار یم. دا ما چې تاسو نه پوښتنه وکړله چې نړیوالو ملاتړ یو خواته، لیکن د سیاسي احزابو ګوندونو ملاتړ دغه حکومت تر اوسه پورې، آیا د سیاسي احزابو ګوندونو سیاسي قوتونو ملاتړ ترلاسه کولو څه کوشش کړی دی؟ ما خو علاقه احساس کړی وي. اوس دغه په دې لاره باندې یو خبر راغی چې حکومت استاد رباني ته، استاد رباني زوی ته، رباني صاحب ته په حکومت کې یو غټ هغه وړاندې کړی دی، یو ونډه ورته پیشنهاد کړې ده او هغه رد کړه، که نه هغه رد کړله چې په دې ونډه کې ډېر وزارتونه هم دي او سفارتونه هم دي او ولایتونه هم دي او هر څه چې دي. دغه سوال ډېر مهم دی، خبرته مهرباني. کله چې په مرکزي حکومت خلک ضعیفه کېږي، مختلف ولایتونه د خپل ځان د ساتنې لپاره چې تدابیر نیسي، دا په خپله د دې معنی لري چې ورځ په ورځ په مرکزي حکومت خلک بې باوره دي. تاسو به لږ وخت کې وګورئ، تاسو مخکې لږ په دې خبرو کې شرم ورته وکړله، کالیپور نوم دې یاد کې کړی، جانا صاحب دوستم نوم دې یاد کې کړی، بل په دې لږ وخت کې به وګورئ چې مختلف في جبهه اعلان شي. دا یونس قانوني چې اعلان وکړو، دا د جبهې اعلان نه دی مطلق، او دا به رسما د یو تجهیز په صورت کې به لنډو ورځو کې وینئ چې خپل مقامات جبهه اعلان کړي. دا پخپله د دې معنا لري، دلته دوه خبرې دي. یو په حکومت باندې بې باوري، نو خلک فکر کوي چې زه باید خپل ځان تحفظ لپاره خپله کار وکړم. زما یو دوست ما ته وویل چې ما هغه څوک چې دا جبهې خپل تنظیموله، ما ورته دلته امریکایانه موجود دي، حکومت موجود دی، ته څه رقم ته کولی شي مخکې درې میاشتې مخکې خبره ته کوم، ته څنګه کولی شي چې دلته دې یوه جبهه نظامي فعاله کړي؟ هغې سترګې دې جګې کړه، سر دې وغړوه، سترګې دې وغړوه، خاکي جبار کې طالب ناست دی، امریکا ما ساتې شي، دا حکومت ما ساتې شي، که امریکا ما ساتې شي لاکل دي
د کابل دي شخوا ولې ټول طالب او باسي بیا به زه دا کار نه کوم. کنده دي خپل حق دي چې خپل ځان وساتم. زه خپل ځان حفاظت نت امریکا ته سپارم، رحم کرم ته سپارم. یعنی که د نیابتي جګړې بحث یو ختم پرېږدو، په خپله دغه ایره سبب کېږي چې هر څوک او بیا خو نو هر څوک خریداران پیدا کوي. بله خبر ته کومه بل خو طالب ته زه بیا اما بار بار ویلی دی زه د شرافت پندانه حل طرفدار یم. هېڅکله داسې یو حل طرفدار نه یم چې موږ د طالب نه دي دا توقع ورو چې تسلیم نه شي. طالب تسلیمي نه غواړي. نه تسلیمي غواړم، با عزته او با وقاره. نظام تسلیمي غواړو. نه نظام تسلیمي غواړو، با عزته او با وقاره حل طرفدار یم. لارې شته. زه چې په دې خبرو پوهېږم چې لارې شته، ډېر مسله کې خلک د ایمانه ډېر زیات پوهېږي. یوه خبره کوم چې بیا مې خبرې ګډوډې نه شي. زه طالب ته دا وایم چې ګور ما پخوا هم ویلي دي، شاید تاسو تلویدونکي مې ویلي چې د هغه افغانستان نه دی چې دلته صرف مجاهدین یا حکمتیار صاحب او استاد رباني یا مثل مسعود په خپلو په جګړه وو او ټول افغانستان کې انارشي وه او تاسو سره داخل شوي په کابل باندې. اوس خپلو د افغانستان حکومت درې نیم لکه قواوې دوې چې لرو، امنیتي ټول امنیتي ارګانونه، اردو، پولیس، امنیت. بلې خوانه باور وکړه ځواک صاحب، درته تحلیل نه کوم، خو زه د افغانستان د خلکو زړه نه وارخطا کوم او خدای دې هغې ته خبر نه رسوي. څومره چې د سیاسي حل مفکوره ضعیفه کېږي، خصوصا په داخله کې چې طالبانو کوم حرکتونه شروع کړي دي او شمال ته د قطر د خبرو نه پرمختګ یا په شاتګ د طالبانو سفرونه ایران او روسیې او ترکمنستان ته، د افغانستان د حکومت وچ او جامد دریز، دا ټول د باعث شوي دي چې خلک په ترس او ویره کې وي او په مراتبو د هغه جبهې نه پخوا ایک یوه جبهه طالب په مقابل کې پاتې وه د مقاومت په نامه. اوس به یاد سا چې څلور پنځه به وي او د هغې نه به قوي وي. تاسو ویلي چې د شرافت مندانه حل لارې شته دی، وروسته په دې خبرې کوو چې هغه لارې په دې اوسني شرایطو کې څه دي، وروسته په هغې باندې خبرې کوو. قانع صاحب، لکه څنګه چې شیرزا صاحب وضعیت ته اشاره وکړله، علیپور بغاوت کوي او څوک یعنی مخه نشي نیولی، په یو منطقه باندې حاکم دی، یوازې علیپور نه دی، دغسې دلی علیپوران شته دی. جنرال دوستم وایي چې ما ته امکانات راکوي چې طالب سر ووایم، هغه په خپله منطقه باندې حاکم دی. په داسې وخت کې طالبان وایي چې که سوله ونه شلل او دوحې تړون څنګه شو، نو بیا به موږ په هغه ولایتونو باندې چې ستراتیژیک اهمیت لري په هغه باندې به حمله وکړو، د هغه نیولو کوشش به وکړو. نو اوس که یو سلسله ولایتونه د طالبانو په لاس کې شي، یو سلسله د علیپور او د شجاعي په لاس کې، یو د دوستم او بل د یونس قانوني چې د مقاومت د کومې جبهې خبره کوي، نو دا په لوی لاس د طالبانو دا اقدام به افغانستان تجزیې خواته به ونیسي؟ نو تاسو څنګه خبره، موضوع بالکل همداسې ده. یعنی اوس حالات داسې ښکاري چې که چېرته د افغان حکومت او د طالبانو ترمنځ خبرې وشي او فرض مثال کامیاب هم شي، نو دغه نوې پدیدې چې راپیدا شوې دي، دوی سره به څه کوو؟ آیا دوی د حکومت دونه تاثیر لاندې دي چې بیا حکومت دوی کېنئ او دلته بیا د هغوی سره په دې سوله باندې توافق وکړي کومه سوله چې حکومت کوي؟ د دغه وجه ده چې دلته موږ ډېرو لویو بحرانونو سره مخ یو. بحران دا دی چې موږ ته دا فکر راکوي او دا تشویش موږ سره راپیدا کوي چې دا هیواد داسې ښکاري چې که چېرته د سولې خبرې په صحیح توګه په مخه لاړ نه شي، دا هیواد د کورنۍ جګړې ته داخلیږي. یعنی موضوع دا ده چې اول حکومت باید په داخل کې اجماع رامنځته کړي. په داخل کې حکومت نه ټول خلک خفه دي. یعنی حکومت په خپل ځای د فکر کوي چې په حکومت کې دننه چې کوم خلک کار کوي او د ولسمشر شاوخوا ته دي، هماغه خوشحاله یي، نور نو مشکل نشته دی. موضوع دا ده چې تاسو احزاب وګورئ، سیاسي احزاب. په سیاسي احزابو کې دا اوس په لویو احزابو کې یو حزب شاید داسې وي یو نیم چې هغه د ولسمشر اشرف غني سره ولاړ وي او هغه پرې تاثیر لري، او که چېرته سوله وشي نو هغوی به ورسره ومني. د هغې نه غیر نور احزاب ته سیاسي وګورئ، پخوانۍ جهادي ډلې وګورئ، دغسې د علیپور په شان او د دوستم په شان جنرالان او قمندانان او مرتلان وګورئ. یعنی دا ډېر یو خطري موضوع ده. که چېرته حکومت او طالبانو د کامیابۍ د خبرو د کامیابۍ خبره کوم، نو هغې نه به اوله موضوع دا وي چې په دې به هم بحث کېږي.
چې حکومت څنګه وکړي چې ځکه امنیتي ځواکونه او دفاعي ځواکونه د حکومت سره دي، حکومت څنګه کولی شي چې د نظام په اډانه کې چې کوم خلک دي، دغه علی پور او دغه دوستم او دا خلک، هغه دې ته حاضر کړي چې د طالبانو سره افغان حکومت هره خبره وکړه، هغه به دې ټولو ته قابله قبول وي. خو که په دې باندې ونه توانېدل چې اوس څه شکوک هم پیدا شوي دي، اوس د علیپور نو دغه سره تعرقات سره، یعنی خلکو سره شکوک پیدا شوي دي چې په علیپور او دې موضوعاتو باندې همداسې دغسې جنرالانو او قمندانانو باندې حکومت څومره تاثیر لري او څومره حکومت کولی شي چې دوی کینئ، یعنی دوی دلته بغاوت کوي او د دې بغاوت نه کینئ پرېږده دا چې بیا حکومت د طالب سره یوه خبره وکړي او هغې حکومت یې په خپله نمایندګي ده دوی ته حاضر کړي چې د حکومت خبره ومني، یعنې دا خو ډېره لویه خبره ده. نو موضوع دا ده که چېرته دغه خلکو سره موضوع حل نه شي، او زه فکر کوم بیا هم دا ټوله راجی کېږي امریکا ته، که د امریکا دا نن هم وغواړي چې افغانستان کې د بین الافغاني سولې نه بعد داسې یو افغانستان جوړ شي چې هلته حکومت جوړ شي، هلته نظام جوړ شي، هلته ادارې جوړ شي، او هلته موږ د پرمختګ جوګه شو، نو امریکا دا کولی شي چې دغه قومندانان واړه واړه چې یو ځای بل ځای را پیدا کېږي، دغه مارشالان چې په دې اوس جوړ شوي دي دوی ټول په آرام کېنئ، ځکه د امریکا دوی ټولو سره د 2001 د بل نه راډیو په امریکا د هر چا سره خپلې اړیکې ساتلې دي د خپلو ګټو دپاره. نو اوس هم کولی شي چې د هغو اړیکو نه په استفاده دا خلک دې ته حاضر کړي چې دا بین الافغاني سولې په نتیجه کې چې کوم افغانستان جوړېږي او دوی ته هر څه رسېږي دوی به هغه مني او هغې ته به حاضرېږي. صحیح خالد صاحب، یعنی دلته د امریکا د نیت د خرابوالي نتیجه ده چې موږ په دغه حالت کې باندې دغه حالت سره مخ یو، که داسې ده او طالبان هم دا درک لري چې امریکا نه غواړي افغانستان ته سوله راشي، نو بیا د طالبانو دا دریځ چې نه اول امریکایانو سره خپلې خبرې خلاصې کړي او بیا وروسته به افغانانو ترمنځ، د هغه نه دا ښه نه ده چې طالبان اول افغانانو سره یو موافقې ته ورسیږي، کوشش وکړي حکومت خو یوه برخه ده، یوه وړه برخه ده، دلته سیاسي احزاب دي، ګوندونه دي، نور سیاسي قوتونه دي، همدغه سیاسي قوتونو سره یو تفاهم ته ورسیږي او تر څو چې بیا امریکا سره مکولی شي د یو موقف نه خبرې وکړي. ګورئ، امریکا سره خو د اولو خبرو د طالبانو دلیل دا و فکر کوم چې هغې ویل چې زموږ مشکل امریکا سره جوړ شوی، امریکا راغلی په افغانستان کې زموږ حکومت یې ړنګ کړی، یعنی د هغوی په اصطلاح چې دوی هلته یو حکومت درلوده او هغه مشروعیت درلوده او هغه حکومت امریکا ړنګ کړی دی، او اوس په نتیجه کې که موږ اول غواړو چې هغوی سره خپله خبره ختمه کړو، هغې نه بعد بیا نور احزاب بیا نور خلک چې دوی ورسره د جګړې په دې ټول کې مشکلات پیدا شوي دي. خو موضوع دا ده چې طالبان یعنی نشي کولای د دې خلکو سره چې هر یو سره بیلې بیلې خبرې شروع کړي، او دا موضوع حل کړي. زه فکر کوم که بین الافغاني خبرې نتیجې ته ورسیږي او د امریکا فشار وجود ولري چې دا ټول خلک دا ټول اوس اطراف ډېر شوي دي، اوس دوه طرفه نه دي، اوس دا ټول اطراف بیا کینئ او د دوحې چې کومه بین الافغاني توافقنامه کېږي په هغې باندې دوی قانع کړي او په دوی باندې فشار راولي چې هغه ومني، دا یوازینی حل دی. امریکا دې ته مجبور یا اړ کړی شو چې دغه کار وکړي په دې باندې یو لنډه دمه لرو، دمې نه وروسته بحث ته ادامه ورکوو.